د پاکستان د پوج ویاند اداري ISP لخوا جاری شوی په خبري پاڼه کې ویل شوی دی چې نن سهار په مقامي وخت 10 دقیقې د پاسه و بجې شکمنو ترګرو د لورلای د پلوسو پروزنیز مرکز باندې ډلې زبرید وکړي په دغه محل په مرکز کې د پلوسو لوی تعداد هم موجود وو خو پر مرکز د سارنې د پاره ولاړ چارواکو په چټکو عملیاتو کې د ترګرو دغه برید شاند کړي په مرکز کې موجود ټول پولیس او لوړتوبه چارواکي خوندي کړل چې اول بریدګر د مرکز په دروازه کې د وشتلو پس خپل ځان والوزاوي او دوه نور په مرکز کې دننه نه وتل چې هغه د چارواکو سره په دوه طرفه ډوزو کې ووجل سول چې په دغه برید کې یو پولیس عسكر ووجل سو او د یو لوړتوبه د پولیسو د چارواکي بشمول 3 تن ټپيان سول چې په سملاسي ډول وزای روغتون ته منتقل کړل سول د ویاند اداري ISP په وینا د سارنې د سخت اقداماتو لوجه د ترګری په دغه برید کې مرګ ژوبله کم وسوه چې دغه د چارواکو لوړه کامیابی وبلل خو د لورلای د بوري د روغتون مشر ډاکټر فهیم اتمان خیل وډیو ته وویل چې د ژوبل د پولیسو د ځای مشر طبي وزه کړکېچنه نه ده او معمولی ژوبل سوی دي خو دوه نور پولیس چارواکي او یو زنانه او یو کوشنی بشمول 15 تنه ژوبل کسان هسپتال ته د درملین د پاره راوړل سول چې دا وخت ټول طبي وزه برابر ده پولیسو د روزنیز مرکز پولیس لین او د لورلای شار په مرکز باچا خان څلور لاري ته ورسرمدي چې شاو خو نور دولتي اعلی رتبه چارواکو دفترونه او کورونه دي خو دغه برید په پاکستان کې لغوسوي تحریک طالبان پاکستان سر واخسته او رسنۍ ته لېږل شوی په برېښنالیک پیغام کې دغه ادعا وکړه چې درې ځانمرګي بریدګرو په دغه د پولیسو روزنیز مرکز کې په برید کې په یو زیات شمیر پاکستاني چارواکو ته مرګ ژوبله ورواړول په دغه لورلای شار کې د روان کال په اولنۍ نیټه په پوجي چاوړې شکمنو ترګرو برید وکړي بیا په هغه میاشت کې پر 19 نیټه د پولیسو DIG پر دفتر ترګری برید وسو او بیا پر شلم مارچ باندې د سنجاوي لورلای پر سړک باندې د لیویزو پر پوسټه برید وسو چې دغه ټولو بریدونو او پړې لغوسوي تحریک طالبان پاکستان پر سر واخیسته چې چارواکو هم په لورلای شار کې د مارچ پر 19 تاریخ باندې په عملیاتو کې څلور شکمنو ترګرو د وژلو ادعا کړې و سپاغه کې یو زنانه هم شامل و دغه وژل شوی څلور کسانو تړاو هم TTP د خپل تنظیم سره شوولې وو نعمت الله سرحدي وایس اپ امریکا ډیور ریډیو TV چمن